زمونګه پنمبرز کې اپریشن روانو نو دوا اپریشن زمون شوی دی ایڈیشن او سبٹریکشن وہ زمون سره دریم چې کوم اپریشن دی هغه ملٹیپلیکیشن دی ملٹیپلیکیشن ستو ویلې شي او ملٹیپلیکیشن زمون په جون کې کمی اسانه راولي نو پاګې باندې ان شاء الله خبره کو اور آگے نمک کی ضروری دا چ منگ اوتا سو کلم ملٹیپلیکیشن کو نو ملٹیپلیکیشن نمک کی منگ لو دو خبری چی دے آپ جنرل پکار دی نو ان شاء اللہ بیا منگتا نو ملٹیپلیکیشن سمر کوشچن سی دی ہاں حل کول منگتا آسان بھی ملٹیپلیکیشن پ اردو کے وہ تو منگا ضرب وایو او ضرب چی دے نو دا دو عربی لفظ دے او ضرب اصل کے پمانا دا وحلو دا پمانا دا مارنا دا خودلتا پا دے ریاضی کی دا ضرب نہ سمت لب دے نمنگا یو نمبر چی دے آگا دا تری چی دے دا تری نو دا تری منگ دا سی وہو چی دا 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 منگ سر ٹائم سے واقعی گی پیرے سے ہوا کی گیا منگ چوتھا ہوئے لگا زلما دا ایگزامپل لکھ دے دے چی تری فائیو زا پیپٹین یعنی مطلب سو چی دا تری چی دے کہنا نو دے دم سرا فائیو بار پنز پیرے دے دم سرا جمع شوئے دے ون ٹو تری فور فائیو فائیو تری زا پیپٹین یعنی چی دا تری چی دے دا زمون سرا پنز پیری جمع شی نو ردی انسر با زمون سر رازی پیپٹین نو دے عمل تا مونگ چی دے دا تری لمون ضرب وار کڑے دے دے مونگ چی دے بار بار جمع کڑے دے نو سو پیریم جمع کڑے دے نو مونگوش مارو یوا دوا دری سلور پنزو نو لحاظہ فائب مونگ گلتا ہو لگو او دار اکراس نشان چی مونگ دا ضرب نشان نہ کو حسابو او د ضرب لپاره استعمالی گی او دا تری نو تری فائیو زا یعنی تری فائیو ٹائمز تری فائیو ٹائمز یا د دی الٹوم کولے شی چی فائیو تری ٹائمز چی فائیو مونگا تری ٹائمز سیدھے ہگا پلس کو زمین سروا پیپٹین نہ دے ون ٹو تری تری فائیو زا یعنی دا فائیو چی دے کہنا فائیو تری زا یعنی فائیو چی دے درے تیرے جمع شوے دے اور آگے نمبر سرا پیپٹین نہ کرے نو دے تو والے شی ملٹیپلیکیشن خود ملٹیپلیکیشن نمک کے منگا تاسول چی دے ٹیبلز یا دول پکار دی منگا تاسول چی اور تا پا اردو اور پختو کی پاڑی وایو پہاڑی نو پاڑی زمونږ په زندگی کې موږ داسې نه راولي چې بیا یو هم دا ضرب کوشچن چې دی هغه په اسانۍ سره حل کولی شو اور هغې لپاره چې دی اسانه چې مونږ کم از کم دا ما د اگزامپل په طور باندې لیکلی دی چې مونږ د ټو ټیبل او دا شان د تری ټیبل او د فور ټیبل فائیو سکس سیون ایٹ نائن او د کم از کم د ټین پورې مونږ ټیبل چې دی هغه یاد کړو نو بیا به مونږ کوشچن کولی شو هر سټوډنټ لا چې هغه په مینس کې انٹرسٹ اخلي او هغه وایي چې زما به ژوند کې د اسانی پیدا شي په ریئل لایف کې بیا ماته حساب کتاب راځي نو هغه لا دا ټیبل یادول دا ډیر زیات لازمي دي او دا به پراټه باندې یادیږي پراټه باندې چې انسان بار بار وایي او غیر اختیاري طور ډیر اوسې زره برکې رو داګي انسر چې ډیر د په خلو باندې راځي څنګه چې زموږ اساس عادت چې موږ وایو ټو ټو زا فور یا دو دو نه چار نو دا اوس زمونږ دومره ذهن نشین شوی دی دومره زمونږ په دې میموری کې چې دی دا هغه شوی دی چې هغه مونږ ته یاد دی ایریږي نه خو د دې ټیبل مطلب صحیح نو دغه اسه کې دا ټیبل چې دی یو نمبر زمونږ سره بار بار مونږ جمع کوو نو لاګې بار بار جمع کولو نه مونږ چې دی خلاصی مونږ ته اسانی راولي زه به اگزامپل ویم چې دا ټو زمونږ سره ٹین پیری جمع شوی دی اوس مونږ خو په لولیو کوشچن به حل کوو لولیو نمبر به حل کوو نو دا چې هر نمبر مونږ دونه پیری جمع کوو نو یو خو زمونږ سره په دې کې د وخت زیاده چې زمونږ وخت په ډیر ځای کیږي
دویم چې دې زموږ سره بس زیډیر غواړي بل نو هم به زیډیر غواړي هم به ټایم سیوا خرج کیږي. لہذا بل دا مشکل دی یو کمپلیکیټډ کار دی دا بار بار جمع کول ګران کار دی. نو ټیبل زموږ وزن دی کې څومره لکه ګوره ٹو ٹینزا نو ڈائریک مونږ وایو ٹوینٹی ٹو ٹینزا ٹوینٹی چې دا ٹو چې دی کنه نو دا دس پیرې پلس شي یا ٹین چې دی نو دا دو پیرې پلس شي نو زموږ سره ٹوینٹی راکئ. ہاں بجائے ددی چمنگا داسی وایو چی ٹو ٹینزا ٹوینٹی اور ادی پزائی بانی چی منگا دا دومر لوی عمل کو او دا جمع کول کو نو دا گران کار دے. لہٰذا منگل چی دے ٹیبل یاد اول ڈیر زیادہ ضروری دی بدی زن پو گو ٹو زیرو زا ٹو زم سرا جمع شیو دے زیرو پیرے تو چی زیرو دا سسر ضرب خوری نو هغه به همیشه مونږ زیرو راکئ. دا مونږ ځان ته دا خبر به ځان کې کېږو چې زیرو زیرو چې دی هغه د ون کروڑ سره ون بلین سره ضرب وخوري راګې نه به هم انسر زموږ سره زیرو راځي. ټو ون زا ټو ټو یو پیره او ټو ټو زا یعنی ټو دوه پیرې او ټو تھری زا یعنی ټو درې پیرې ټو فور زا یعنی ټو څلور پیرې او دغه شان ٹو فائیو زا ٹو پنځه پیرې ٹو سکس زا ٹو شپږ پیرې ٹو سیون زا ٹو اووه پیرې او ٹو ایټ زا ٹو اته پیرې پرشان ٹو نائن زا ٹو نو پیرې او ٹو ټین زا ٹو چې دی هغه زموږ سره لس پیرې. نو ان شاء الله بدې به مونږ تاسو پوهېدلی وو. اوس زه اصل کې خپل ټاپک لرا زما خو صرف د دې نه مخکې مونږ تاسو لا ٹیبل چې دی هغه یادول پکار دی چې مونږ ټیبل یاد کو. نو دا به ستاسو یو هوم ورک شي یا او ستاسو چې دی دا به کار شي چې تاسو به د ٹو د ټیبل ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایٹ نائن او د ٹین ټیبل دا به مونږ تاسو یاد کو. ہاں بدی کې زموږ سره آسانې ٹیبل چې هغه ډېر زیات آسانې دي. یو ٹو زموږ سره ډېر زیات آسان دی یو د فائیو ٹیبل ډېر زیات آسان دی او یو د ٹین ٹیبل ډېر زیات آسان دی چې دا ډېر زیات ذہن نشین کیږي. نو مونږ تاسو اول دا آسان آسان یاد کو د ٹو ٹیبل د فائیو ٹیبل او د ٹین ٹیبل. نو فاتح زموږ سره دا یو دوا درې څلور پنځو شپږ ٹیبل فاتح شوې بس دا شپږ ٹیبل چې دي نو بیا دا تریو پورم دومره مشکل نه دی صرف زموږ سره سیون او ایټ نائن دا ٹیبل چې دی نو دا لږ ماشومان د مشکل پریوزي. بدې کې پیدا دا چې کله مونږ دا ٹیبل یاد کړو دا نو دا نورې بیا مونږ ته ډېرې په آسانۍ باندې یادېږي. لکه فار ایگزامپل د تھری ٹیبل ته یاد کړو نو بدې کې دا سیون هم راغی تھری سیون زا ٹوینٹی ون او بیا چې ته رسې ٹیبل یادې نو بیا وایې چې سیون تھری زا ٹوینٹی ون. نو جلدی زه پورې کم از کم مونږ دا یاد کړو نو مونږ ته به کوشچن بیا آسان نه ځي.